نه کړې دواړه برابر دي نه ته پوهېږې او نه زه پوهېږم چې کله به قایمېږي. نبی صلی الله علیه وسلم سره په خپل ژوند کې دا خطر و چې قیامت به قایم شي. ابن سیاد یو یهودي هلک و په مدینه منوره کې را پیدا شوی او نبی صلی الله علیه وسلم د هغه د کتو دپاره لاړه او ګمان یې پرې باندې راغی چې دا به دجالي. دجال خو د قیامت د علایمونه ده. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایل ای د الله پیغمبره ما ته حکم راکړه چې زه دا قتل کم. نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل که دی دجال نه نو سړی قتل کوي او که دی دجالي دی به عیسی ابن مریم قتل کوي. د قاتل ته نه د قاتل عیسی ابن مریم دی. او نبی صلی الله علیه وسلم سره دونه خطر و چې خپل امت د دجال د شر نه ویراو، خپل امت د دجال د خطر نه ویراو او وی فرمایل که دجال راووتو زه ژوندیم انا حجیجه زه به مقابله کوم او که زه نه وم زما د هر امتي دی الله حافظ او ناصر شي. الله د زما د امت حافظ او ناصر شي د دجال د شر نه چې هغه ډېر لوی شر دی، خطرناک شر دی. دې پورې چې 10 دجالان راوځي، دا 10 دجالان به واړه دجالاني او بیا د دې وړو دجالانو په آخر کې او د وړو دجالانو د ختمېدو په موده کې په آخر کې به بیا دجال اکبر راوځي د کوم د شر نه چې نبی صلی الله علیه وسلم امت ویرولی دی، خپل امت یې ویرولی. واړه دجالان به د هغې نه مخکې راوځي. په هغه دجالانو کې یو دجال بوشو چې هغه دجالو دنیا یې د شر او فتنې سره مخامخه کړه، دنیا یې د تکلیف او جګړې سره مخامخه کړه، ایمان په خطر کې واچو، دین په خطر کې واچو، د الله دین خطر کې وغورځاو، د الله بندګانې په خپلو منځونو کې په جنګونو باندې واچو. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې قیامت دونه نږدې دی پته نه لګي چې کله کیږي. وی فرمایل ولتقومن الساعة وقد نشر الرجلان ثوبهما بينهما فلا يتبايعانه ولا يطويانه. قیامت به قایم شي، دو کسانو به ټوټه غوړولي، رخت به غوړولی، یو سر به د یو لاس کی، بل سر به د بل لاس کی، یو به د بل نه رخت اخلي، ځان ته به کالي اخلي او قیامت به قایم شي. قیامت به قایم شي، خلک به پوه شي چې قیامت به قایم شي. فلا يتبايعانه ولا يطويانه، نه به یو د بل نه اغستی شي او نه به یې راغونډوی شي، ناڅاپه به قیامت قایم شي، رخت به په همغه ځای باندې پاتې شي. فرمایل ولتقومن الساعة، او قیامت به دونه ناڅاپه قایم شي چې وقد انصرف الرجل بلبن لقحته فلا يطعمه. یو سړي به خپله اوښه لوشلي او د وښې شودې او پی به په غوالشه کې په سطل کې لاس کې نیولي، قیامت به په همدغه وخت کې قایم شي. فلا يطعمه، د څکلو چانس به پیدا نشي، د څکلو چانس به پیدا نشي. قیامت ناڅاپه راځي، خلک به په خپل کاروبارونو کې لګیا وي، په دوکانونو کې به لګیا وي، کوچان به خپلې میږې لوشي، اوښان به لوشي، دهقان به په خپله دهقاني کې اخته وي. ناڅاپه به قیامت قایم شي. څوک به په دروغو کې لګیا وي، څوک به تلویزیون ته ناست وي، څوک به سینما ته ناست وي، او څوک به په ګناه کې اخته وي، او څوک به د قرآن درس ته ناست وي، څوک به په جومات کې ناست وي، څوک به په مونځ باندې ولاړ وي. ناڅاپه به قیامت قایمېږي. د دې وجه نه قرآن کې راغلي فلا تموتن الا وانتم مسلمون، ممړه کېږئ مګر د اسلام په حالت کې. هر وخت باید سړی الله د اطاعت په حالت کې، هر وخت باید سړی د الله د بندګۍ په حالت کې، هر وخت باید سړي زړه د الله په مینه باندې آبادي، هر وخت باید د انسان زړه د الله او د نبی صلی الله علیه وسلم په محبت باندې آبادي، هر وخت باید د انسان جوا د الله په ذکر باندې جاری. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی اللهم اجعل نطقی ذکرا، خدایا خبرې مې ذکر کې، وسمتی فکرا، او چې غلی کېږم چپوالي نه مې فکر جوړ کې چې د دین فکر کوم، د الله په مخلوق کې فکر کوم، د الله په تخلیق کې او د الله په کائناتو کې فکر کوم، او خبرې نه مې ذکر جوړ کې یا الله رب العالمین.
چې هر وخت ژبه په ذکر لمدی د قیامت د قایمېدو او د مرګ د راتلو هېڅ معلومات نشته دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي قیامت به دونه ناڅاپه قایم شي ولتقومن الساعه قیامت به قایم شي وهو یلیت حوضه فلا یسقي منه یو سړی به خپله سا جوړوي خپله سرداوه او خپل حوض به جوړوي او دونه چانس به پیدا نه کړي چې د خپل حوض نه اوبه وڅکي. ناڅاپه به د قیامت آواز وشي او د دې نه زیات نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ولتقومن الساعه قیامت به دونه ناڅاپه قایم شي وقد رفع اکلته الى فیه فلا یطعمها یو سړي به خپله مړۍ خولې ته نږدې کړي او اوبه یې نشي خوړی د قیامت د هیبت د وجې نه د قیامت د یرې او خوف د وجې نه به یې هغه مړۍ خولې ته نشي اوبه یې نه خوري. قیامت به قایم شي او قیامتونه دوه قیامتونه دي. یو عظیم قیامت دی او لوی قیامت دی چې دا ټول کائنات به تباه کېږي او دا ټول کائنات به بربادېږي. لمر به غورځېږي سپوږمۍ به غورځېږي غرونه به وړه کېږي او ځمکه به ټوله د ورغوي په شان اوارېږي سمندرونو کې به اور بلیږي بحرونو کې به اور بلیږي دنیا به د یو عظیم شر او تکلیف سره مخامخ شي. او یو وړکی قیامت دی چې د هر سړي مرګ د هغه دپاره وړکی قیامت د هر سړي مرګ د هغه دپاره قیامت دی د همغه دپاره قیامت دی د هر سړي مرګ. نبی صلی الله علیه وسلم د مرګ باره کې ویلي چې مرګ انسان ته ډېر نږدې دی. سړی نه پوهېږي چې کله مړ کېږم سړی په دې باندې نه پوهېږي چې دا یو تنفس مې وکړ ساه مې واغسته چې دا بله ساه به م واغستی شم که به نه شم دا سترګې مې رب وکړه دا سترګه مې بل رب وکړي که به ونه کړي. د مسلمان دونه عقیده په مرګ باندې د همدې وجه نه نبي صلی الله علیه وسلم فرمایلي چې مسلمان سره باید هر وخت خپل وصیت پروت وي په چا مې څونه قرض دی د چا په ما باندې څونه قرض دی څونه روژې رانه پاتې شوي څونه منځونه را باندې پاتې شوي څونه کفارات را باندې پاتې شوي د الله حقوق را باندې څه پاتې شوي د بندګانو حقوق را باندې څه پاتې شوي دا باید هر چا سره لیکلي پراته وي ځکه د مرګ معلومات نشته دی. د مرګ درک نه لګېږي هسې نه چې الله ته قرضداری لاړ شي هسې نه چې د الله حقوق در باندې پاتې شوي هسې نه چې د الله د بندګانو حقوق در باندې پاتې شوي ستا به اراده وي ستا به نیت وي چې زه به د بندګانو حقوق ورکوم او د بندګانو حقوق به ادا کوم خو ته به ناڅاپه مړ شي. نو ځکه نبي صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې مسلمان سره به هر وخت خپله وصیتنامه لیکلې پرته وي. ورونو مرګ یو تریخ حقیقت دی د اشنا وطن نه د اشنا خلکو نه نااشنا وطن طرف ته سفر دی. حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها د نبی صلی الله علیه وسلم د مرګ واقع بیانوي چې هغه د الله پیغمبرو فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې کله د مرګ سختی راغله او د مرګ تکلیفونه راغلل اسرائیل علیه السلام ته ویل اسرائیله تکلیفونه ټول ما باندې کېده چې ستا څونه زوري ما باندې ختم کا زما امتیانو سره به زور نه کې زما امت ته به تکلیف نه ورکې زما امت ضعیفه دی زما امت کمزوره دی زما امت ته به تکلیف نه ورکوي. اسرائیله که تا سره څومره تکلیفي او ته څومره زور ورکوی شې او ته څومره تکلیف ورکوی شې د مرګ په وخت کې په ما باندې کېده او زما امت وساته. حضرت عایشه فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم باندې چې د مرګ سختي راغله کان بین یدیه رکوة د نبی صلی الله علیه وسلم مخکې د اوبو یوه لوټه ایښې وه هغه د اوبو نه ډکه وه فجعل يدخل يده في الماء فيمسح بها وجهه لاس به خپل په لوټه کې دننه کو او د مرګ د سختۍ د وجه نه خپل مخ مبارک به یې لوندو او مخ مبارک باندې یخې اوبه اچولې چې